بش راکی السلام علیکم قدرمندو یو زلیبیا لایف رالو په مهم منس کې په کیس کال رالو زمونږ سلسله سره ګډه وډه شو نو دغه ځای رحمت علی صاحب زمونږ خنا سره نور ملګری ناستی سره شاکوټ کری نه تاسو سره په لایف یو خا رحمت علی صاحب ولو تاسو لکه خبره وختي جاری ساتره خبره چې خدای شته نور څه نه و خو دا مسافر پسې مو وی چې کني بي ابل زمونږ یو ویډیو ورکړ او دغه ډوک ته لوړ مونږ دا لطیف خدای تیر شو نو بیا لطیف وې جر کني پر وګرم بوکو ډیم ته لوړې او نو ډیم ته لوړ نو خدای شته تقریبا دا سی یو 25 کسان مونږه لاسو پر وګرم شروع کړو چې دا لکونه کوم چې ګوره بچې سوق پوي دو اوس کرنا برول نو یره 25 30 کسان خو برابر شیو دا ایبرور پرون وی چیرې تاسو ویډیو مې وکټونې چې بس زړه مې ډېر روتنګ شو په شولم شو خو زړه مې روتنګ شو وطن د تر دې جی واخ مې ډېر وشو نو خو دا شته دا د لایف ویډیو شو یم دا سی ویډیو مونږ ویر کوي کدي خبرو کوي ولا ولو نه کوم مسافر دی امید ساتم چې به دا بو باندې بو شلګي ځکه چې مونږ په خپل مسافر یو نو هغه واجه نه مونږ تم ډېر په کیسو کوي نو نوی نوی کسان وي نو یور دوس وي نو بس حالات دا سي چې خمزدار تامه مون بیګاو که چې بارون بروشي زه لوړم پښور ته چرولم موږ به زه نن بشپایا خش بجلی ډیر سخت ان کړیو نو زکه نورم بارون ته سخت تا ما خو دا شته یو غنټه بجلی روشي وا غنټه لوړ شي خو دا شته چې دا شپه پکې لګیا خد نو تان نو سبا یې روو ته مرو چې ځا سبا دی کا پوری زه ډیر کام روو زم ماحول شته بعد نه دی خدای دې ار یو مسافر خوشاله ستیو خپل کلی وطن ته چا خبره شي په خیر سره ولي چې په کوم نیات لوړ دی کنه صحیح هر سړی په دې خیال باندې شي چې یاره کړي سم مستقبل څه فیوچر جوړ کړم څه پیسې مې چې په دې وطن کې څه وبیا چلته څه کړم هغه ابرور مې په کې خاص کر ځکه یاد کو چې هغه بېګا یې راته زړه رس پړدو خو په هغه ټایم کې څه مسله مدر او پیشه شو نو هغه ته مې چې یاره زه بخښنه غواړم زه به ته لږ ساعت پاس ټلیفون وکړم امید ساتم چې ابو نه وي خفه دې ټینګر ته لګي چې ویده دی یاره هغه مو ته وایي چې کور مې بدل شوی دی او کور مې زیات شوی دی نو لکه بدل شوی هغه دی واجه نه مو لکه هغه دی زه وزګار لکه کام وم مړه تکړه دی بس چې ګورې نو لکه مرګرو خور سوتي و یو کلیپ مې وکت ګیرو کړی و تولیا بساره چې ولي و نو ته وایي چې سر ما خوشی ده شیون لایف دې کوم دا پورا کی مگر سوک سکه مونږ سره په لاین یې دوا سلام پکې را لګی غب شپ پکې لګوي خپل کامل سونه کوي دا وخت مونږ شاکوټ بالا کړی کې ناست یو او دا کولم ما دکان سره دا مونږ یو خاص سټاپ د جنبړه او دې دا کې خخکولي اوا لګي ملګری پکې خا دا اوس پکې اشپاق صاحب مونږ سره ناست دي وعليكم فات امیر سره دوستانو مشرانو کشرانو ټول به خوي او امید غواړم چې ټول به په خیر خیریت سره ټول به ټیک ټاک وي او بس نوست یو به د ملګري ملګري ټول راغونډ یو دغه ساجد صاحب هم رالو ساجد صاحب راځه کینه مخامخ کینه دلته وعلیکم السلام اوس بلک ملګرو محفل ګرم شي امیر حمزه څنګه چاله امیر حمزه امیر حمزه دې ساجد دلا را ورسېدو ساجد دلا څنګه خې ټول ته سلامونه خوشاله ژوند کوي پیسو پسې ما کوي خا خراس کې ټینشن ما کوي ټینشن ګوره چې بيخي ونلې په دوربین کې ونلې ګوره ټینشن ما خلې بس خې او بل څه غپې شپې لګوي واخه خپل آرام کوي ځون سیات ته خل کوي وې دې زه احساس کوي چې دلته مو سوپ پرشلې دي کنه او ونور ټول ته سلام دو بیا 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 مو لا په کې شپې مو په خوب کې خندوا مړ وعليكم السلام سلام اجد خان فرام یو کې اجد خان ور موسی آنلاین شو اجد خان ور ډېر ډېر مننه شاکوټ کلی کې نوسی بار د تخلو کې نوسی او دا کومو مو دکان دی لکه چې ته دوله بوته شته تر اوسه لکه نسره کړم دلته نه جوړه تاسو ډېر لوري موږ خپل دوا سلام وکړو او دا یو سړی نه ملیشیا نه غلګو سفر نو دلته راشه نو به په سالت اواز درا سی کنه وښمه تبر نه جوړه بل بار دې مخ نه کوي لکه موږ دوړو کې ګوره پېښان به کاوي کنه او انا چې پېښان نشه کاوي پېښان کې یو ډېر درويږي
لا سرق موتاني روسل اسبتروا دغه روډ باندې کار شروع شوه ده دغه روډ د اسپیټال ده دغه وسره خو کې دغه روډ ده دغه جنخونی ک پورې الک هغه چولې د روډي وچو بس ده دغه پورې موړه پورې چې کوم روډي چول شوې ده درې خلو پول نه بلکې د من خال مې پټینه نو دغه چړای ورګه پوتې ده بس چړای کې بم خیر و شي لن مخې روان شي او یی چې د اختر اختر پورې بوته روډ پخو روزا کې چې شپې شپې کار کوو دا یې لکه وینا کړي ده نو ګورو به چې څه کوي ها نو عثمان صاحب اشپاک ته سلام الګه اشپاکا او اشپاکا الګه عثمان صاحب پیژنې عثمان صاحب ته سلامونه کوي عثمان صاحب دغه ویرال عثمان صاحب سلامونه وعلیکم السلام خاص سلام په ټولو ابوبکر الک ابوبکر وغه شو سره زو وخت ابوبکر ابوبکر کو دغه ابوبکر الک وا میرا بونیو کای چې پرون پی ٹی آی ولا جلسه وا په نو شهر کې سامه د دورا او تو ټول سره کې پیکیت نه ټول پاکستان ته موږ طرف نه دا ریکوست چې عمران خان رټینګ کې نو دا تاسو چې دا کومي مسلې به نه وای بار بار خلک سسته په کمنټونه ویږي سسته ویډیو ګونه ویږي نه ان شاء الله دا ټولې مسلې مو حل شي او سیاسي شو سیاسي طرف ته وګورئ دا آغا محمد هارون یې سلام ټولو ته ممګانو ممګانو دا ټولو ممګانو دا وعلیکم السلام هارون کوم دی پکې مما ده هارون دې هغه دې څه کوټی کلان نه او نو بس ملګرو دغه موږ کله دی دغه حجرې محفل دی لګیا یو په دلته کې دکان کې لګیا یو گپ شپ لګو او تاسو لپاره مو سپیشل دا ټایم ویاسم چې دغه لایف ته تو وچلو ها اورډر خوان دی کوم چې تاسو موږ په آنلاین شوې عثمان زی به چې پی ټی آی زنده باد بالکل روړه پی ټی آی پرون را غټه جلسه شوې ده او په ټوله جلسه کې بل څه خبر نه هو بس ګو نواز ګو خو هغه چې نه سم پاکستان ته چې پر کما کوي موږ څه چې پاکستان نه لاړو مې خو حالت خراب دي قادر خان سلامونه مشران و علیکم سلام رور جان علیکم سلام تاسو قادر بوئی بس دخه قادر خان قادر خان هم ده هم دغه ده قادر د شکوري تصویر خو ما غبر کړه ده او وی بم علاقه ته قادر ک قادری ها اشپا کا نو بیا لن سبا موټر سایکل سبا و ده سلامونه وعلیکم سلام دادی الیکت روڑ دے جاپان کے دے زاوه ده کنه عثمان زی وی چې دا ټوپۍ والا رمضان ده رور او خیر رمضان علی رور ده بالکل او ها امیر راجای چې هاي هاو ار یو خان صاحب وعلیکم السلام عبد الله کیو بس شاکوټ بالا کری کیو ابو بکر یہ مسٹر حمزہ تا ٹوپے ور کے الا کہ ٹوپے ور تا ور کے میرا حمزہ تا ہاں میرا حمزہ تا ٹوپے دیر کو ہاں
میرم دا ابو بکر ته پکې بیا سلام وکا دلته کې ته ګوره کنه دلته شم میرم دا نه لوري او ګوره میرم دا پکې مرګ به راګیر کو ګوره جوړي روټه وته ورګه کنه زاهد ماشاءالله ډېر ښه ډېره مننه زاهد وروره بل عثمان صاحب پلیز رمضان موبایل نمبر روکا نو نادا بو موږ پر تاسو رمضان دی که ما ورو رمضان علی ودی تر رمضان علی ودی کنه نو هغه رمضان ما سو پغه کې اډ دی کنه فیسبوک کې دغه نه را پیدا کا موبایل نمبر خو بس دا وځه بانک کنه آواز بند کرنو پہ گورا لائک کا شیر کا ٹوپے نہ روپے خاغا ابو بکر چھ ٹوپے نہ روپے ہوتے ویر کہلا کہ روپے بند گل بھائی ہائے ہائے رورا تو دسا دیر کو خلی نہ گورا لے پسی گرزی نشتا موتے اللہ دے ماشاء میرمزا لوڑے والا ماما لا سوپے دے کینی عثمان زیب چې موږ کلاس فیلو دی او 11 ټن میزایل ورته دلې نو موږ خو په دې چکر کیو چې دا 11 ټن افغانستان ته امریکای نه رول وسنګي خبر نه کړی ها نو دې بوري کې بده وی چې دا څنګه ده کنه دا چې دلته کومه ده الګا غای دا چې ته په خېړه کې خبر نه وی زوري کې کنه نه نو ته پوس کو کنه رول کنه چې پوي شو نو بس 11 ټن چې کني لګه ای بمونو اسوتی هغه نه نه کې مو سرا کلاس کی آغا یہی عثمان زیب یہی رحمت علی چ ڈیر مو کلاس پہ لو اور ڈیر واخو شو چنے ملے چ 1996 کے مو سرا کلاس کی او او کنا بیا منی چ ڈیر وا خبر تری منی چ بس رو تا تب لمبار دیر کی ورسے بو بیا آغا کی خیر دے پ میسج بدر واسطے ہا او آغا چ کم دے ابوبکر ناصر نا پکی سچے بیان واخ لے واخ لے ناصر تا پر سوتیا والے ناصر الگ گو گولا واس گو والا کہ سنگے چل لے تو نو نواشری نے نخیر نہ بنی نہ اوڑو کہ سنگے چل لے نو سب ودا تے یو کابینہ اچھے جے سی دا شات لگ را کہ نو شات خوڑے خوجی وی گوبا جے سنگے خوج نہیں نا نا سرا غاو تو کنا خبر بم ولا خبر تو کہ دیم نش پوی شی کنا پوی دی پوی یورپ ولا نی دی پوی کنا غی غریبانوں ٹولر زون تا بس پروگرام خا بار بار پکی خان ناصر خان نائس والا مننا جی محکمے لن یہی چ ڈیر خ پروگرام خوشو سچ ڈورا خوشحال اسے بس مننا جی آغا دلک دلک تبے چ رمضان علی آئی ڈی چ کوما دا کنا عثمان زی بتا دی رمضان علی ایڈی چی کوم دان دغه رمضان علی دلک دغه پاتری کی ایم لیک رمضان رمضان دے رمضان رمضان دے او د پ باندې زیر شرط ولا د شوت اوسه جمعه کومه ته ملشی تصویر دی برونای ها یا پک نور بتاو وینا بتا وی نه رو او بس میسج بتاو کی انشاء الله کانٹیکٹ عثمان زی برو دا میسج ته له پر او چی رمضان علی برا کی ته پوس کوم هغه رمضان دے رمضان دے رمضان رمضان علی نو اڈے سرچ کا زیڈ شٹے چولے دے پاگے بانے بکے اگر سارا بیتا کوایشے خاتا نصر صحیبی چکنے اگر بمونو سے خبر ہوا نو بس دغا سے کور ہوسا دولا غریب پاکی شہید شوے دے غریب نو خوش قسمات ہو جی شہید شو نو خود تو بس غریب دا جو شو چو سو امون مسلمانان پس دو ما دوا قدر پس سوک نکی گنا غریب ولی پاری پلا ورور ہو اگاو خورب چپا ودا ویرائیو کسی کے دوم پاریو ویرائیو بس ابو بکر دا خبر پکی نہیں ہوا پدا کے خوزہ پوئی نشم وانا ابو بکر پس پتا تا راشا کینہ سا کتا سا کسا کس دے کی بم خلاشے ہے اتا کینہ سا کتا تا برا سا مکا خرکی رونا اچھا مور کتر کوئی مور مزا مطلب نشتا ابو بکر جی ناصر نا لنڈی کوتل اپ ڈیٹ واخلے الگ تکینہ لنڈی کوتل اپ ڈیٹ بکر اوز میں کی جی کن دے حال تکی گا نا
ظالمان نو دا خو ګره په پاکستان خو داسې ملک دی چې دی کې هر څه نه زه پکې نه ورځم نه رحمت علی ورور چې کنه ځان پکې راول نو ورور دا غزه ما اختر پروڈوسر او ډایریکټر او ایڈمن او ایوری تھنگ ها شاته مو سره اشتراک ورور هم نوسته نو بس زه خو اکثر لایف کې ځان نه راولم خو زه دا ملګری چې کنه راول پکې نه دی په خواهش میم پکې هم پورا کو ها نو مطلب چې دنیا د ټول پکې نوستي ګوره جاپان ولا پکې نوستي دا ایتلی نه پکې کاتیر چې جاپان نه پکې درامه دي او د پلی مډیشن نه بخاله نوستي نو چې سو کې چا سیډ وی کنیکټي کنه نو دا سه پاسونه را پېږی کیږي نن مو یو نیوز پڑھا ول نو پاره کې 65 سال بعد دی وړ کی وا شزا و نه پس وو شپاګ وو کولوا هغه غشي وا ورکشي وا هغه په دې نت په ذریعه سه فیسبوک په ذریعه سه الوڑ اف انڈیا چکم کشمیر دی انڈیا سارے یا غزے کہ وہ دشی و مسیما سی بیا اگو چ کانٹیکٹ کو چ تصیر پتا دا یو دی پلانا کلے او دیرو نور تیس نے یا غ دیر ویب سائٹ ر پیدا کڑے بیا اگو س کانٹیکٹ کڑے بیا اگو وتا کور ر پیدا کڑے چ سوک تا سنگ انشاء اللہ او یا غزے نا غ ملاقات وش دو ڈر خا غا تا مونگے او بر سر کنیکٹ شو محسن خال بگے کمنٹ کو ڈر خا زبردست پروگرام دا دا مو د خلک دایلی کړی لکه چې کوشش وکړته نو ډېر مننه ها قادر یې چې نصیر ته وای چې په دغه کامران هغه تروش ته تروش ته غدر باندې ډېر ضرور څه شي الکه شپه په اوره کې وتا نو نصیر ته وای چې په دا ملیشی والا بل رولو کنه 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 ډیر زور دا ماتیږي وا الګا ګورډر باندې ډیر زور ما کوته کنه کنه ته تو دې خبره کو دوی دې خبره کو ها ګرانو دوستانو دا غالي مورا یو بل فینز رالو زمونږ کده وایس اف خټک ډیر کتون کړي او دا په 2016 کې زمونږ ډیر پروګرامونه کتلی دي نن دا غلې تاسو لایف دې ملیشیا ته تللو ملیشیا سفر کړو نو ها کامران وای څنګه چل دی ملیشیا کې څنګه وخت تیر شو بس ملیشیا کې زندگی خاطر شو الحمدلله بس زبا ته یو خاص کوم چې سو کور دی پر ازیو مزدوری دی پر ازینو خام مزدوری کول شي خ خپل کور کول شي او بازی کسان د سیوی چې غای چې ملیشیا به د مال زده دی لکه لو پرانو او خراب زده دی نه دا سه سم نشتا هر څه په خپل انسان کې ویزه لوړه مخ پر مزدوری کول شي پر الحمدلله او زه ته خ خوشاله راغلم خو بس یو خبر ده چې پاکستانیانو هلته عزت نشته دی کنه بس دا سی سپک نظر بر نظر آید تا که خدا پا هر ملکی دا پا یو پا دی ملکی ندی نور ده تا بس سویم نو خدا لکه نصر خان پا که موسا آنلاین شو دیر خوا دیر امانا نصر رو را چې په دې لایو په ذریعه خو مو چې ته ولید د درې کاله محسن خان چې د کلو خوندونه نو بس د کلو خوندونه خو بس مونږ محمد ابراہیم پہ اللہ شخا لیکن ملیشیا مثال دا سے دے چتا یو دل دل تر اٹو کو اس بدی دی دل دل نہ سنگ زونو بوسی کنا مقصد ہے چے دا یو دل دل دے ہو مخو خو تو سو تنا خودے پ خیر سر او بوسو اگے مشیروں نو خبر چھ پڈا کو منگول تنا روشے خوش ولے کہ بوتا لائف تو تون وشی دا او لگا لائف تو تون خان ناصر خان ډېر خو محمد ابراهيم خان خټک او پکې ولنه شو سلامونه ټولو ملګرو ته وعليكم السلام ابراهيم خا دغه پکې ملګرو انجوای کې توتانو نو ګور اصل پکې تورشي وی دي شکوري دا کنه مو د خلک شکوري بس موږ خوش قسمت دي دا چې دې ته هر څوک نه راسي کنه او موږ ته خدای پکې راخوري دیس از دم تیرا رسولی مو بیا وتا خدای پاک دیتا من ډیر شش د تون یا چا ده خدای نه زیک تاسو خو به پټا بایو کې خدای خدا غا د مست بنا ډا کا ده دا غری بنونی پټا بایو کې پر روپې دوی باندې دولر دولر تو تون نه خین ها ور شي دته پکې زو کوشش وکم چې لایف وته وشه ما تو تر ټولو لو شو کو نو زو پکې څه شه وته لایف وشه دا څنګه وته وشه دا شنو او ګره دا او ګره خا ورګه هیمنت
چې زه کیمرې ته به قیدا نږدو کړم. وګوره که دته ښکاري ملګرو دغه وینه تو تند تور پکې وي. هغه زه لاړم غره ته ګورګورې هم شنې شوي دي او تقریبا د روژې ته پوره وځو خو تېره پېره هم رانه په روژې کې پاتې وي. یوه روژې ته وه چې لوړلو خو دو پېره مشکله ده چې څوک یې وخوري. دغه واړه بوسي سترو نه پاتې دي چې روژه څوک نیسي که نه. خو چې څوک یې نیسي نه نیسي نو هغه بیا دی پر ګورګورې پروژه کې روانې دي. شنې خبرې موږ اپډیټ فیر کړو چې شنې ګورګورې راغلي یا پورې مخامخ دوه غرونه چې د ښکاري په اثر باندې دغه ړومبي غره ته زه ختلی وم او دغه ځای نه بقاعده تصویرونه ایستلي وو لکه شنې ګورګورې وې. خو ما د تېر کال کې ویډیو جوړه کړې ده دې کال کې به درته پیش کړم ګورګورو په باره کې. ها نو ته ګورګورو خبره کوه لوړو نو خدایشته ما یو ویډیو شیر کړی دی غره حالې چې څنګه کړه کوم ماټولې شوې ګورګورو ته خو نه درسې دي. خو بیا دا کومې سرک څه چوپنې ګورګورې وټول او ونې ټولې شو کوو دي ډېر خپه شو. خو بس الله دې ټولو ته هدایت نصیب کړي. هدایت نصیب کړي مونږ شي مرګرو ته ډېر ډېر دوا سلام. او یوولس دولس بجې دي مې خو ښه دی ما تو نه کوي خو نو سې ګاپ موشتو ده. بس اختر حسین راغله نو چې راځه دا مسافرو ته به لږ ویډیو نو ځکه پکې ډېر نېغ نېغ شو. ډېر مننه رحمت علي صاحب دا مونږ سره د لندن نه راغلی دی او زمونږ د شاکوټ کلي. ښا غلام اکبر سلام وعلیکم سلام وروره. او ناصر خان دلدل نه دی دلدل نه دی هلکه چې دلدل خو ملیشه کې خو دلدل نشته مړه چې بس هغه دی چې بس سړی په اسانه راوتی شي. نو بس وروره بس ځان ته راوباسه ګوره ملیشه کې ګیر نه شي تاسو په هغه ته یعنی ورسېدی. دغه شاکوټ کلي لاندې خواړه انجوای کوي. سلی خان بی ایچ او دغه شاکوټ بالا ټویل دی او هغه ترانسپورټ چې کوم ټول په خواړه باندې چلی شي بره روډ باندې کار چلو دی. او دغه د مصري ماما دوکان دی. ها او دغه موږ چې کوم د بجلی ټرانسفورمر لګولی او دا مې احساس دی چې دا ما لګولی. ها او دا اکبر ماما جرنل سٹور دی دینی مطلب چې دوکان دی لوټی کټ سٹور. دی لوټی کټ سٹور ته ورنه وځو لګونه کې دی سب بکینه نه غاب شاپو لګو بیا به درنه روز خاطه خلو که خیری دومره ډیر وي ځکه چې لږ لږ وایه او څه چل دی که نه لکه بوتل نه بس کې سچې ده. مطلب چې هغه لکه اوبو نه ډاکې دي. هلکه عبدالله پاته او پکې سو باندې ګوره د خاصۍ کسان دی ور ونیو دا دی پیغامه دنیا. ها نوی خبر اپڈیٹس پر کو خاص سجد خان کپو لگو. ها دغه لک منو ما دکان لبا سٹور پکې پپسونه او پپړې او دغه پکې پرتی دی سو ورتي بسکټ او بس نور سه مشومان لوټ کې ستور دي نو ستور خو پکې نه ژوندې هغه پکې اوکې. ها اندوانی من دوانی راغلی دی ته چې دا وبو چې کنه خا ملګرو ګرمي ده دغه دوه ګر اندوانی پکې راغلی دی. بار خو به وتا غا کړی شوپر کې پک یا د سی په ترتیب دا وګوره له سم ته نه تو دی. ها وار څه کنه یو لوکیشن دی بس دا یو سادګی ده کنه سادګی سا خپل کار چې موږ نه دی هر کړی خو تاسو یې نه کوي. ها دا پښتو ژبه دا خپل خواجه مرګری دا رین سین اسنګ وای قادر خان چې سجد ته وای چې هغه ملیشیا ته نه راځي ته نه وختي میات کړي په ایرپورټ خني را دې خصه تا چې ته مو ته دومره صبر کړې چې لوستي چات نه کړو چې مو په تا ته وی چې دا بیک دیپ له پاټه کې دم کسو کم چې ته وتی چې و در کنه او مو به بار بار یو خبره مسلسل کوله او ته دومره رړاو سینا او کنه جګر era tota salom ha ha da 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 la bugu ala gabi ramzade bira da sochre wala pom sola da yalla gersa sabo da kurki wacha da mala kurki wacha da zalo bayo ta wacha da kisam kisam gale wa ta wacha ta gora da yersa pan da va luci da va luci ni ba za sama kurta wo. ها نصیب ګول اینڈ تھری ادرز جسٹ شیئر ډیر ملګرو پکې شیئرنګ مو کو. ها ناصر چې کوم دی ناصر خان ناصر صاحب خطب پکې سو وای کنه
نه نه سنه نه ها هلکه ملګری ته پکې څه ونه نه پکې خپل تعارف وکړو نه څه کوو ما ونه پېژنې نور خلک بیا څه وپېژني بس نوم مې محمد فهیم دی بس اوس ریسنټلي ملیشیا نه زم راغلم تقریبا 2 ویکس مې وشو بس ښه سفر په خیر سره تېر شو ښه ملګري زبردست ملګري راته مل وو سفر ورسره ډېر خوند وکړو بس ښه ټول هلته پاتې شو څه نه راغلم او بس دا لایف ډېر ټف و ملیشیا ځکه چې مطلب ډېر پرابلم فیس کوو که نه سمه ملګري وو ځکه چې در سره لیګل نه وي کاغذونه هغه نه وي نو بیا هغې دپاره خاص کر ډېر ټف شي بس بس ملګرو ته به دا وایم چې څوک هلته دي چې مطلب څه مقصد دپاره لوړی اخ که ذهن کې وسوتی بس بل دی دل دم کمپټیشن اوس ډېر زیات دی پاکستان کې بس ګرونی وار څه چینج شوي دي چې څه وخت کې مونږ پرشلی وو هغسې اوس هم د دې ماحول که نه نو چې روزی نو چې دومره سه وي چې مخکې تو ځان ته څه جوړ کړي بیا چې روشي چې تیار کور یا صدر سره وي نو بس دغه پیغام او دغه څو بس اوس مونږډېرمنندغه او تا لکه پکې څلور کاله پکې تېر کړو ملیشیا کې زه بس مطلب چې پاکستان هماغه پاکستان دی خو به دا چې صرف ملګري پکې کم شوي دي که نه لکه ټول په بار لوړ دي بیا چې څوک ستریږي هغه خبره چې کچا بړونه وځي په بار بنې وځي او واحد یو ځای مایي چې زه د ملک یو د مونږ سره دا شپا کړو دی چې پاخه به لیکري باندې پرتې وشي ته مونږ بار حرکات ونه کړو او دا خو انټرټینمنټ وته ډېر کوو پوه شوې نو بل دا مغټه خبره ده که نه چې شوکور کلی مو دومره ملګري مو ته شیر کړو دومره ملګرو ته خپله خپل هغه وکړو خو دا ګوره یوه خبره ده چې دې دغسې هغه بیا نه کوي ټلیفون نه کوي دا یوه ده چې موږ خدمت کوو خو دې موږ خدمت نه کوي لکه په کوه چې دلته کم سه کم چې ټلیفون وغیره خو کوي که نه لکه نور سمونه لګي خو او لکه په دې پروګرام کې مونږ یو شی مس کړو چې هغه اجي درویش ملنګ دی او هغه پته نه لګي چې کور ډیپټي چېرته شوي ده او که څه وجه ده هغه پکې رانلو خو زه خیر دی محمد ابراهیم چې عبدالله عبدالوهاب ته سلام وعلیکم السلام عبدالله بابا سلامونه ته کوي وعلیکم السلام راشه سوا ته پکې ابراهیم لګیا دی او نو ټول د کلي کسان لګیا دي سره رضا خان بخښنه پکې شامل شو وعلیکم السلام رضا خان بخته ملګری دی دی متخل بار په ملیشیا کې کوم ملکی رضا خان ډېر خو نو ډېره مننه وروره خو خیر دی وي ابراهیم یي که نه نو تا ته یې عبدالله ولکه چې کنې خیر دی وي پوه شوې عبدالوهاب تا وایه چې یخ سټرینګ شته قدیر خان یي قدیر خان یي چې هغه عبدالله ته چې یخ سټرینګ شته که نه سټرینګ شته خو بجلی نه شته دیوالیا ته په اټلي کې اوسه پورې سټرینګ غواړي پاکستان آهې ساؤت افریقی نه رضا خان بخته نو د بخته ملګری دی په ساؤت افریقی کې دی موږ ډېر فالوورز دی او ډېر هغه ګوري لکه پروګرامونه ډېر خوښوي ډېره مننه رضا خان تاسو اپډیټس ورکولو خا ابو بک څه شی خیر دی وی عبدالله هفته ها لکه مو کر دی خیر دی وته ته کیسه دا امور اول خدا سے نا دسه کوم ها دا امور عبدالله امیر حمزه ورور دی د دې وخت راشه د سره راشه خاله دی ویني کنه دا د خپل پټو د خوشالي روبان اختر آر کے السلام علیکم سلام رورا رضا خان تھینکس نائس وعلیکم خادار مولا اکمل محمد دکان ہو شاکر بلا کری کی ادا شاکر بلا کری نظارے در بنے ہو گرم ساؤتھ افریقہ کی رضا خان نو
لکه کله بو ته ډیرو شوی وی نن سبا هو تم ډیر ویډیو غونی شروع کړی دی خو خیر موږ ولا ویډیو چې کلی وی نه کلی ولا سه خوان کوي کنه نو دا وګوره دا موسم دی موږ او تو ټون چې کوم دی نو هم دا توت له او تقریبا تر شوی دی ګورګورین بس په تورې دوی خروجا کې بورسی احسان حیدر سلامونه ټولو ملګرو ته وعلیکم سلامونه احسن اورورا نو ډېر خواندې وکړو یقیناً چې نن د لایف ډېر خواندو کو خواندې په دې وکړو چې ټول پکې کلی او څوک جاپان نه څوک افریقی نه څوک ملیشیا نه ډېر خواندې وکړو ټوله ها اوس پکې دغه د ملګري راګرم شو حیدر علی پکې رالو اختر سلامونه وعلیکم سلام حیدر علی ورورا دا حیدر علی ورور مونږ په لندن کې دی ډېره مننه رضا خان یو ار گریٹ جاب علاقہ قادر ہے چیسٹنگ دی پیٹلی کی پٹول مارکیٹ کیوں کو تو تا ملو نہ شو کنا بل رستا یو ملگرے می ادیر سی اٹلی تا نغت بے لاس پلاس ویر کم پوش وی ب بیک کے بیو تا واج جو دای مو قادر تا ویر خدا بگن اپڈیٹس ہاں الگ سٹرنگ گلم لن سب اور شروع شو خاب اس درسی بار ملتا ہاں تے پاکستانی سٹرنگ کے دا عمر زور میں جب خوش سے ہوں ابھی کویت میں ہوں ہاں غلام اکبر چکم دے جب خوش کو یار دا سٹینڈ خو بےمان ہے چیری میر نشی کہ چے دای پس اختر حسین ز دوما ابو تے کر بار کہ اول ہے ما بیا بون دوم نہ چے کوم سے خبر اور اگر دے اگتا اگا شے مخو یہ ہے دی رغری دا نارتھ ویسٹ ایسٹ ساؤتھ ہا نیا اگا گیر کنا نیوز سلورا ترافو خبر ہا گڈ پشتون خپل کلے عبد بھائی سام اور کنا تے چے ٹیکنالوجی رو تلی جا پو پیدو کو ابزا بس دا ہو سدل تے کہ ودری کری دل تے کہ گورا ببل دے کہ نہیں کنگ پاور السلام علیکم دا شاکوٹ گلون وعلیکم السلام الگ کنگ پاور پٹرول بنے سلامون یا یو وعلیکم السلام پما خاموش ہے پما خاموش ہے عبد اللہ الگ کا بس اگا بو دنا بو اشپاک دنا رو سات شو ہاں بس گرمیش و ٹیم شو او بس زو خو سر پورتو شو ما او تو سو گرمی رو ٹیم شو اخر پہ کتیر شو زم جے کنا اخر پہ کتیر شو لوڑو بیگا می دار اساس زری بول ټول رو ته په جلسه کې جلسه شته راغسته به رکټ لنچر دے بچا بچا خوش بچا زیرو تا ا خا احسان ورو ډیره مننه بس خ چل دے ولا چې بدن بیگا لاړو دغه ته پی ټی آی جلسه ته تلیو نو نا وخت راغلی شپه یو لس 12 بجې کور ته رسیدلی بیا سحر لګ نا وخت را پاسیدو نو بس ما یو اساس کار ټایم خو نه دی اف ټایم دی نو بس نن به کې لایف وچرو خپل افیس مو باندې اور اگلی بوتل لائف مو تو چلو اوڈر خوان دیو کو کینن چھ ڈیر ملگری پکی اگا شو پیوزے شو اوڈر خوان دیو کو ڈخ گدرن جوڑ شو نو ڈیرا من نہ اورا ہا نور ملگرو سنگے تنگ شوی خونے ہا احسان پلی پی ٹی آئی زندہ باد نو بس زبردست روخه غټه جلسه وشوله ریکارډینګ مې ته کړې صاحب پوری بوته ان شاء الله چې دغه جلسه سجل کیا ملکیا وخیمه ہاں خالد خٹک سلام جی وعلیکم السلام رور پا خیر ہر کلا راش اس طرح مشی منگتا اس طرح وائی سب خٹک کی دا شاکوٹ کلی نا ہر کلے وائیو دگا شاکوٹ کلے دے رور دگا مخاما خوکر خکلی نزاری دی او دگا چکم دے زمانگا پرائمری سکول دے مشومانو ہاں لکا وزیرستان نو بس رور وزیرستان هم ډېر ښکلی علاقه ده او خټک سیمه هم ډېر ښکلی علاقه ده ټول یو رونه خویندې یو نو مطلب چې یوه سیمه ده به ټول په غرونو کې یو او ها جمشید رحمان رور موږ سره پلان شو ډېره مننه سلام هاي هاو آر یو نو بس همدلته کې یو وعلیکم السلام وروره
شاکوټ بالا کړی کیو لایف مو ته لګولې دغه په روډ باندې کار چلو دی دانه ټریفیک په خواړ کې سیر اوسي چې د اختره پورې به ټیک کو خالد خټک زه هم د شاکوټ یم ها د کوم شاکوټ وروره د بار شاکوټ کې د کوم شاکوټ خای کوت له او خالد او بس هغه بوی نو بس وروره خالد خپه نه شه روزه کې یو خو زه ما لګونه کې هغه کام دی بل زه هغه ته ډېره ترجیح نه ورکوم فیس بک آیډیا ګان ته ترجیح نه کوم ځکه چې پرېس کې شپورس جوړیږي نو چې چا راسه هغه نه وی کړنه هغه به زه نه پېژنم او چې څوک یو ځای تعارف وکړي بیا هغه مې یادي انور زمان خټک ډېر ښه وعلیکم السلام سلامونه رسولي وعلیکم السلام ښه حسن حیدر بہت بہت اچھی ہاں کیا بات ہے خوب بس ٹکے غلط لکھ رہے ڈیرا مولانا خالد اب بالا بالا خان بس وہ پیشن دے رو راخ ہے بس آپ فکیر بہت دیکھے نا رحمت علی رو پیشن دے لے ڈیرا مولانا وہ تصویر دے پنے بلچا لگا بولے نو کم سے کم خپل تصویر نہ لگا بولے نو بیا سوڑا پیشن چیتا کا ایڈیا گورے نن صاحب فیس بک والے مغارے استر دے چارے وہ ایڈیو پر شکن دیکھار بنے جوڑی جی اخبل تصویر اخبل لگا سر لگا اخبل پہچان اخبل بھی بل مگا فان نہ گئی چبل چ تصویر نہ لگا وہ یہ او کہ فان نہ گئی ہاں حالا کمی لفظ تو پر کے سمے اگر ہاں مخے بٹ کرو ہاں نو بس ملګرو والا خوان خو ډیر کړی دی او ډیر هغه کو په داخلي زری نظاره وګوره بیا زنده نو ساته خلمه ډیره مننه تاسو ټولو د جوین کولو چې پروګرام مو جوین کو او ډیرې شي خبرې مو راسه پکې وکړي او ډیر خوان دی وکړو ملیشیا ملګری پکې دی جاپان ملګری پکې او د اټلی او د آسٹریا او د کویت نه پکې ملګری شامل وو د لندن نه پکې ملګری شامل وو زه هم د شاکوټ بالا احسان در یې چې زه هم د شاکوټ یم دا زه هم د بختې ها د بختې وروره نمیر دې ها او هغه مو ته نوم اغسته خو مونه بیا یې دې ها الیکا ترور دې کنه الیکا ترور دې مو ته شکاب شپې لګولې او لګې رس اکثر کاب شپ او بس هغه د سې ټیمونه د سې چې هغه په کوم ټکی ټلیفون کې نه غټ کې بوشنو وزګر او چې کوم ټکی موږ وزګر نه ودی لکه ټایم کې مفارق ته کنه او یاسر علی ډیر خو ډیر مننه وروره خا یاره دا پته نه یاسر علی ولا کای یاسر علی ته کوم ځای رحمت علی ته پوس کی چې ته شاکوټ کې کوم ځای خاز زیم د شاکوټ او اخره ده ازا و و سلام یاسر ته مود و سلام کوا کنه څه دوی خبره وسه پکې وکا نو څنګه لکه شی جوړ سیات ته خده تر لکه چی کوي الا شامو کې شوم درو دې پایان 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 پیشنی رحمت پیشنی خدا بل دے بیا خدا بل دے رخا میرم ذات سب کے اخری تے رول میرم ذات پودی شروع اخری میرم ذات انجوائے کے ہاں سلامون قبول کرے وعلیکم السلام وعلیکم السلام احسن افریدی رورا ڈیرا مننا رورا تاسو لا پروگرام جوائن کو او ڈیر خوان دیو کو یقینا چې ډېر خوله نظاره وي او ډېر خوله پروګرام او ډېر خګاب شپوله کېدو او د وجره محفل جوړ کړم بس تاسو هم بوتنه ان شاء الله چې خوندونه غستې وي ها دغه بشا کوټ بالا کړی مې سي خان ما دکان ده او دغه مخ مخ پکا او وغیرہ وغیرہ غرونه دي ها ډېر مننه صافي الله خان ورو محمد ابراهيم خټک رحمت علي لالا ته سلام علیکم سلام بس علیکم رحمت علي لړو کور ته بس نوښت ده او اخری بس مشته هم اجازهات بوره اوکې خپه نشه خوان خو ډیر گئی خو زه هم دکان ته سم افیس ته بسم 12 بجې شوې زنه لیټ یم او سیکنډ ټایم دی پوره
زبردست. وعلیکم السلام. چرته احسان افریدی ور مونږه شاکوټ بالا کلی کی ور دا ضلع نوشیرا کے پی کے او هغه خټکیو خټکیو د چراټ سیمه را تاسو به خاصه ته پیژنه په خټکو به پیژنه دغه مخامخ چراټ چاونی ده په دغه غر د پاسه اوس په امید لرم چې تاسو پیژندلې وي. ها نو لونه خلا به مخه. ها وعلیکم السلام. ها بس ګرانو کرمندو باقاعده نه جزا تخلو ډیر ښه احسان حیدر ور. ها وعلیکم السلام. علیک اللہ رسول اخوان کے محمد اجاز ور السلام. علیکم وعلیکم السلام. ہاں دغه علی حیدر ما راغلو انجوائے گئے کلی گئے. علی حیدر ما کلیوال رنگونه ٹرالی ٹریکٹر بل جگہ پتا تھا نہیں ملے گی سیوا ہے پاکستان. ہاں ڈیرا مننا مل کرو ڈیرا مننا ڈیر خوان دیو کو ڈیرا مننا بس دال خاد سے آباد سے بخفل خورا بخفل زمین ان شاء اللہ چھ رتلن کے پروگرام سب تھا بیا حاضری جو اس فی الحال وہ مشتی جزت را کے پلو اللہ بس بارم دال فامان وقتنا وبخير.